وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افشوا السلام سلام عام کوي ستړي مشه مو وای په خیر راغله مو وای ستړي مشه یعنی خالص ستړي مشه نور کوږه کیږي کتهږي کیږي کارڅ کیږي خو خالص ستړي مشه نو دا خو په خیر راغله خالی راغله په خیر نور کزي نو مټشم پروا نه لري پتلو کې خالی راتلل دي په خیر راغله نه دا داسي د انګريزان خو به ګډ مارنینګ سحر دی په خیر نو غرمه کې بچکه مسبخین کې بچکه نو السلام علیکم وای افشوا السلام دا په خیر راغله واستړې مشه دا ټولي ختمي کوي د دې په ځای څه وای السلام علیکم السلام جمله اسمیه ده الله دې سالم لره سحر کې غرمه کې ماخام کې بیګا کې دولګنم د تندنم د ستړیوالینم د ټولو مسوایبونه دې کې دا ډیره ښه دعا ده جامعه دعا ده نو افشوا السلام سلامون عام کوي واطعموا الطعام او خلقوا الطعامون ورکوي ډوډۍ ورکوي وضربوا الهام او خلق په کوپړو باندې وهي په دې سر وضربوا الهام نو کافران وهي په دې کوپړو تورث الجنان تاسو ته به جنت په میراث کې ملاوي رواه الترمذي وقال هذا حديث غريب وعن فضالة بن عبيد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل ميت يختم على عمله هر څوک چې مرشي عمل نامه بند شي نور د دني کوي او بدای ختم شي مگر یو شهید دی د نیک عملونه د عمل نامه نه بنديږي د نیکي او عمل دا ورته لیکل کېږي تر قیامت پورې د چې په ژوند کې څومره نیکي کولې هر ورځ ورته هغه عمر نیکي لیکل کېږي الا الذي مات مرابطا في سبيل الله مگر هغه څوک چې مړ شو دی مرابط د الله په لار کې فانه يرمى له عمله د پاره د عمل زیاتول الى يوم القيامه ويأمن فتنه القبر او ده بدا عذاب د قبر نه په امني رواه الترمذي وابو داود ورواه الدارمي عن عقبة بن عامر وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قاتل في سبيل الله فواق ناقة فقد وجبت له الجنة چاچه د الله په لار کې قتال وکړو فواق ناقة ستوي ما بين حلبتي الحالب وربيعتي الرابع اما شوم چې د مور تیروي یو ځلې وروي بیروي د دې دوړو په مابین کې یو سکند راځي یا ربيعتي الرابع حلبتي الحالب هغه خزه چې د غوا تیر الوشي کنه یو ځلې راکاږي به راکاږي د دې دوړو په مابین کې څومره موده یو سکند یا نیم سکند یا 2 سکند نو دومره موده چې چا د الله پر لار کې jihad وکړو فقد وجبت له الجنه نو د لپاره جنت واجب